کلچ اپڈیټډ ورژن کاپی شي د دې د اپډیټ ورژن انسټالیشن د لپاره به مونږ خپل فولډر اوپن کو. خپل فولډر کې به ډیبګ کې خپل انسټالیشن د کلاینټ په کمپیوټر کې یو ځل بیا وکړو. ګورو چې هغه سیټاپ هغه چینجز راغلي که نه دي راغلي. نیکسټ نیکسټ بیا دا نه بعد یس چې دا په دې کې او پرمیشن لري. سافټویر انسټالیشن د دغه نه پروسې نه وروسته مونږ راځو د سافټویر اوپن آی نه بعد مونږ غواړو په خپل اکاونټ کې لاګین شو. او د دې نه مخکې چې باید لاګین شو یو ځل مونږ د کلاینټ کمپیوټر د سکرین ریزولیشن لږ سیټنګ کوو چې مونږ دلته صحیح شکل باندې وښیي. نو د دې لپاره چې باید راشي مونږ په کار دی لگ سیٹنگ بدل کو دے ریزولیشن ریزولیشن سیٹنگ بدل دے دو پارا او سیشو نمانگ سر دا لگ سکرین دے جوڑ شو اس دے زوم او زوم آؤٹ مسئلہ رزو سافٹویر دا لاغین دے پارا من دا سافٹویر ڈیپارٹمنٹ او پاسورڈ انٹر کو آئینا بعد لاغین انټر ټو لاګ ان. کله چې لاګ ان شو نو څه ناڅه تغیرات زموږ په سکرین کې اوس راغلي. صحیح دي. نو میډیکل سروسز چې کله کلیک کړو نو اوس د دې لپاره چې مونږ باید کار وکړو دا باید فکس راشي. نو د سکرین ریزولیشن نور هم جوړېدلی شي. مونږ کولی شو چې سکرین ریزولیشن په صحیح طریقې سره جوړ کړو. خو دلته ځینې دغه دې سیټنګ دي چې هغه د کلاینټ په کمپیوټر کې کیږي. نو هغه نوي سیټاپ کې مونږ سره دا راغلو. اوس کله چې مونږ یو پیشنټ سلیکټ کړو دا هاسپټل مینجمنت سافټویر دی. کله چې یو پیشنټ مونږ سلیکټ کړو هغه ته مونږ میډیکل سرویسز اساین کوو. نو یو میسج ورکوي چې ډیپارټمنټ آی ډی انویلډ ده. یعنی تا سره ډیپارټمنټ آی ډی ضرور په یو ټیبل کې نشته چې ته غواړي چې دا ایکسس کړي. نو اوس د دې لپاره چې مونږ سره ډیپارټمنټ آی ډی په کم ځای کې ریکوایرډ ده نو مونږ به یو پیره د خپل د هغې نه وروسته یو بل هماغه ډیپارټمنټ آی ډی میسج دی. نو ګورو چې مونږ سره د ډیپارټمنټ آی ډی په کم ځای کې ده چې یعنی داسې ایرر مونږ ته راغی. یو خو مونږ سره ډیپارټمنټ کم ټیم کې چې دا راخلي دا ډیټا نو مونږ سره د ټیسټ ټیبل کې مونږ سره د ډیپارټمنټ آی ډی په نوم باندې کېدای شي یو کالم موجود وي چې د کلاینټ په کمپیوټر کې نشته. دلته خو مونږ سره ډیپارټمنټ نشته. ډیپارټمنټ شته خو ډیپارټمنټ آی ډی نشته. نو مونږ ته کتل پکار دي چې دا په کم ځای کې کېدای شي. دا مونږ سره په ټیسټ پیشنټ کې هم کېدای شي. مونږ ته ټیسټ پیشنټ کې چې کله راشو نو مونږ سره ډیپارټمنټ آی ډی په نوم یو کالم دی. د کلاینټ کمپیوټر ته ځو. د کلاینټ کمپیوټر کې اسکویل سرور ته ورځو. د کلاینټ کمپیوټر اسکویل سرور باندې کلیک کوو. د هغې نه بعد ټیسټ انډرسکور پیشنټ په نوم باندې هغه چې کوم ټیبل دی رایټ کلیک په هغې کې مونږ د ډیپارټمنټ آی ډی په نوم باندې کالم اضافه کوو. نو په دې کې به ټول موجود وي خو ډیپارټمنټ آی ډی به نه وي. کېدای شي بل هم یو کالم نه وي. نو دې لپاره چې باید یو بل کالم غم راشي مونږ اول د خپل کمپیوټر یو اخیری دی. او چې اخیری دی دا به مونږ څه کوو دلته به هم ورکوو چې ډیپارټمنټ آی ډی او په انټیجر کې کنټرول اس دا سیف شو. د هغې نه وروسته مونږ بیا راځو یو ځل سافټویر باندې کلیک کوو. جب سافټویر کلیک کو دا فورم کې راځو پیشنټ لیست ته. سوری دا میسج به اوکے کو او دا هغې نه بعد به راشو پیشنټ لیست کې به یو بل پیشنټ سلیکټ کو چې دا میسج دی که بل میسج دی چې په کوم ځای کې. نو وایي چې یوزج په نوم باندې یو کالم هم تا سره نشته. نو بېشکه چې دا فورم مونږه ملټی فنکشنل فورم جوړ کړی. ډاکټر صاحب هم د دې فورم نه کار اخیستی شي چې خپل پیشنټ ته ډایګنوسس اساین کړي میډیسن اساین کړي. نو مونږ سره د میډیسن چې کوم هغه ټیبل دی چې په کوم کې د میډیسن ډیټا د سیل او د اساینمنت ترانزیکشن کیږي هغې کې مونږ ته پکار دی چې اضافه کو یوزج په نوم باندې یو کالم تر څو هغلته راواخلي چې کوم آیټم یوزج مونږ سره شی دی. نو مونږ بلته مریض ته چې کله ورکوو نو یوزج په نوم باندې به مونږ این ورچار یو ډیټا ټایپ سره یو کالم اضافه کو. کله چې دا اضافه کو بیا د هغې نه بعد راشو بیا مونږ په دې به میسج اوکے کو او پیشنټ سلیکټ کو. د پیشنټ د انتخاب نه وروسته
مونږ ته مسیج راکړي ګورو مخکې چې پکې نور څه چینجز یو بل پیشنټ په سلیکو نو هغه مسیج په بل ځای کې هم شته دی هغه یوزج مونږ سره په اصل کې یو بل ټیبل دی چې په هغه کې هم مونږ سره اضافه شي نو مونږ د یوزج سپیلنګ چې کو دلته مونږ سره د یو زج نو مونږ سره د یوزج په پروډکټ سیل هیستوري کې موجود دی چې مونږ باید دې کې د دې اډیشن کړی مونږ به راشو یو ځل ته یوزج کاپی پروډکټ انډرسکور سیل هیستوري او بیا د هغې نه بعد به مونږ د ډیزاین او په ډیزاین کې به مونږ دلته یو بل کالم ورته اضافه کړو د یوزج په نوم باندې دلته په آخري کې د یوزج کالم د ان ورچار سره اضافه کړو کنټرول ایس کېدای شي دا د ټیبل نه مونږ ایکسس کړی په هغه ټیم سره نو مونږ به دا کلوز کړو سوري دا مسیج به اوکے کړو پیشنټ به یو ځل بیا سلیکټ کړو کله چې پیشنټ مونږ سلیکټ کړو نو موږ سره به هغه میسیج ختم شي نو سټیپ بای سټیپ همداسې به د کلاینټ هغه ټول پرابلم حل کوو اوس پیشنټ مونږ سلیکټ کړو د دې لپاره چې مونږ باید دې ته نور ټیسټونه انټر کړو سی بی سی انټر کوو نو چې کله سی بی سی انټر کوو ګورو چې دلته څه ایرر وکړي سی بی سی انټر کیږي نه انټر کیږي څه مسله ده نو مونږ ته وایي چې پروسیجر آر فنکشن یو کریټیډ ان ایس کیو ایل سرور بای د نیم آف انزرٹ پیشنٹ ٹیسٹ ایکسپٹ پرامیٹر ڈیٹ وچ واز ناٹ سپلائڈ دې مطلب دا دی چې په پیشنٹ ټیسټ ټیبل کې مونږه چې کوم د ډیټ کالم دی هغه ډیټ کالم کې مونږ ته پکار دی چې هغه مونږ اٹومیټک کو نو ټیسټ انډر سکور پیشنٹ کې چې کله مونږ ته وګورو نو مونږ سره ډیټ دی دا ډیټ اول باید مونږ څه کو چې مونږ یو وخت کې دا د سلی کله او خوست مونږ دا اوتومات کړی دی نو دلته به ګیټ ډیټ فنکشن خپل راوخلو بیا به د هغې نه بعد دا سیف کړو دا ټیبل به سیف شي نو اوس به مونږ د دې پروسیجر ته هم ورشو پروسیجر د دې مونږ په سټو پروسیجر کې پیدا کوي شي چې په کوم پروسیجر باندې په پیشنټ ټیسټ ټیبل کې ډیټا سیف شي نو سټو پروسیجر ته چې کله راشو او هغې نه بعد راشو ته مونږ سره باید په انزرټ پیشنټ ټیسټ په نوم باندې یو سٹو پروسیجر دے پدی کے منگ سرا ڈیٹ نور نہ دے پکار ڈیٹ منگ پدی کے نو واڑو چی ایڈی کو نو منگ تا دیزی نم ریموف کول پکار دی زکا دا منگ اٹومیٹک کو او دا دیزی نم منگ تا ڈیٹ ریموف کول پکار دی زکا چی دا با نور دا دینا بعد کل چی ہر ریکارڈ انزرٹ کی گی پدی ٹیبل کی با ڈیٹ اور سر اخ پل آرازی نو منگ چی کل دا پاکو اغین بعد ایگزیکیوٹ مانے کلک کو نو منگ سر بدا ایگزیکیوٹ شی کله چې موږ په خپل کمپیوټر کې هم وګورو انزرټ پیشنٹ ټیسټ انډرسکور پیشنٹ او دی ډیزاین تر شو په ډیزاین کې ډیټ ټایم دی او بل ګیټ ډیټ دی نو موږ ته پکار دی چې د کلاینټ په کمپیوټر کې هم دا صرف ډیټ نه ای دا ډیټ ټایم ای نو موږ ځکه چې دی یو پیشنٹ چې کله ټیسټ انټر کیږي باید ډیټ هم معلومی او ټایم هم معلومی ټایم هور منټ اینڈ ملی سیکنډ باید معلومی چې په دې منټ په دې سیکنډ باندې مریض دا ټیسټ شوی دی انټر شوی دی نو همدا چینجز مونږ ته په انزرټ پیشنټ ټیسټ هیسټری کې هم پکار دی د یادونې وړ ده چې مونږ په ټیبل کې مونږ په سافټویر کې د یو ټرانزیکشن دپاره دوه رقمه ټیبل لرو یو هغه ټیبل چې پای کې ټمپرری ډیټا د یو ټرانزیکشن سیو کیږي یو هغه ټیبل چې په هغه کې مکمل هیسټری سیو کیږي نو د دې لپاره چې مکمل هیسټری کې مونږ سره هم اوتومات شي نو مونږ به دې نه دا ډیټ ریموو کړو ځکه دلته مونږ ته د دې ډیټ ضرورت نشته چې د یوزر انټرفیس په واسطه باندې ډیټ پاس شي مونږ ته داسې ډیټ ضرورت دی چې هر ریکارډ چې انټر کیږي باید ډیټ په خپل راشي نو مونږ به ټیسټ هیسټری پروسیجر کې خدا چینج کړه مونږ سره په ټیسټ هیسټری ټیبل کې هم پکار دی چې دا څنګه راشي ټیسټ پیشنټ هیسټری ټیبل کې هم مونږ سره دا یو خدا راشي چې اټومیټک پاس شي بل دا راشي چې ډیټ اینڈ ټایم شي نو زه باید ډیټ ته راشم دې ته باید ډیټا ټایپ ورسره اضافه کوم چې ټایم او بیا د هغې نه بعد بای ډیفالټ ویلیو ګیټ ډیټ صرف ولیکو نو هر ټرانزیکشن چې د سافټویر په واسطه په دې ټیبل کې سیو کیږي نو هغه به اوتومات ډیټ اخلي نو دې کار ښه کار دا دی چې په دې کې داسې نشي کېدی چې مونږ د کمپیوټر ډیټ مخکې وروسته کړو او ودې کولای شو چې په تېره ورځ کې د نن ورځې انټری پاس کړو تر څو هغه معلومه نشي نو مونږ دا څه کړو